بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د يولسم ټولګۍ د دريم درس ده. څرنګه چې په تیرو درسونو کې موږ مخروطې مقاطع همداشان د بيضوې معادله وویله، په هغه صورت کې چې مرکز یې د وضعیه کمیاتو په مبدا یعنی 0 او 0 کې وي، هغه په دې ډول وه: x مربع تقسیم په a مربع جمع y مربع تقسیم په b مربع مساوي ده له یو سره. هغه وخت چې مرکز یې په 0 او 0 او دا د x په محور باندې پرته وي، د x په محور باندې پرته وي. دوم موږ ویل x مربع تقسیم په b مربع جمع y مربع تقسیم په a مربع مساوي ده له یو سره. دا په بيضوې معادله وه په هغه صورت کې چې دا د y په محور باندې اوږده پرته وي. اوس دغه فرق مو په دې شان وپېژندل، کله چې a مربع یعنی لوی عدد تر x مربع لاندې راغلی وي نو د x محور ده، او که تر y مربع لاندې راغلی وي نو دا بيضوې د y په محور پرته ده. نن درس مو د هغه بيضوې معادله ده چې مرکز یې په یو اختیاري ټکي کې واقع وي. مثلا مرکز یې د h او k په نقطه کې واقع وي. مثلا تاسو په شکل کې لیدلی شئ دا یوه بيضوې ده، د x محور سره موازي پرته ده او مرکز یې په h او k کې ده. دا رقم بيضوې چې ده دلته څلور راسونه چې دي، یو موږ مخکې ویل چې د a ده، اوس a د h په اندازه باندې نور هم تغیر کړی ده، نو a جمع h او k کې ده، او د a زبر راس دوهم راسي ده په منفي a جمع h او k کې ده. د b راسي ده د b راس x د h په اندازه او x د h په اندازه ده، خو y د چیش په اندازه ده د b جمع k په اندازه، او b زبر راسي ده دا د h او منفي b جمع k په اندازه ده. f محراکي فاصله یې د x محور ده، نو داسې یو cc جمع h او k، او f زبر دوامه محراکي فاصله داسې ده منفي c جمع h او k کې ده. یعنی لکه تیره بيضوې چې ده یوازې لومړی مختصاتو ته h او دوهمو مختصاتو ته k ور اضافه کوو. د دغه بيضوې د معادلې لپاره د پورته معادلو ته په کتو سره د دغه معادلې داسې لاسته راوړو. لومړی که چېرته د x له محور سره موازي پرته وه، که په x محور سره موازي پرته وه، که په h او k کې وه نو x محور سره موازي پرېوځي، او که چېرته په 0 او 0 کې وه د x په محور باندې پرته ده، نو په دې حالت کې نو له x څخه h او له y څخه k منفي کوو، نو معادله به په دې ډول شي: x منفي h کل مربع تقسیم په a مربع جمع y منفي k کل مربع تقسیم په b مربع مساوي ده له یو سره. او که چېرته بیا د y په محور باندې y د محور سره موازي وه، یعنی مرکز په h او k کې و، نو بیا لاندې معادله لکه y منفي k کل مربع تقسیم په a مربع او جمع x منفي h کل مربع تقسیم په b مربع مساوي ده له یو سره. دا دوه شکلونه لري، یوازې نور فرق نه لري، له x څخه h او له y څخه k منفي کوو چې تر څو مرکز یو اختیاري ټکي د h او k ته لاړ شي. دوهم که لوی عدد تر x منفي h لاندې و د x محور باندې موازي پرته ده، او که لوی عدد a مربع تر y منفي k لاندې و د y په محور موازي پرته ده. راځو یو مثال ته. د مثال د حل لپاره مثال په دې ډول راکړل شوی ده. مثال y منفي 2 کل مربع تقسیم په 9 یا 19 او جمع x مثبت 3 کل مربع تقسیم په 14 مساوي ده له یو سره. دا یوه بيضوې معادله راکول شوې ده. لومړی دا چې دا په کوم محور باندې پرته ده یا د کوم محور سره موازي پرته ده. دوهم دا چې د دغه مرکز په کوم ټکي کې ده، کوم اختیاري ټکي کې ده. لومړی څرنګه چې لوی عدد تر y لاندې راغلی ده نو دا د y محور سره موازي پرته ده، او مرکز یې په کوم ټکي کې ده، د دلته ورته پام کوو د y منفي h په ځای باندې د y منفي k په ځای باندې د y منفي k په ځای باندې نو راغلی دی y منفي 2.
څرنګه چې نو په اصل کې منفي کا مساوي ده له منفي 2 سره، نو کا عبارت له 2 څخه ده. او د x منفي h په ځای راغلی دی x جمع 3، نو په اصل کې منفي h مساوي ده له مثبت 3 سره یا مثبت h مساوي ده له منفي 3 سره. نو په اصل کې د دې بیضوي مرکز ده د منفي 3 او د 2 په نقطه کې وجود لري. منفي 3 او د 2 په نقطه کې په کوم محور باندې پراته ده؟ د وای له محور سره موازي پراته ده. د وای له محور سره اوږده موازي پراته ده یا د وای په محور باندې اوږده پراته ده چې دغه بیضوي ته عمودي بیضوي ویل کېږي. دوهم مثال ته فکر وکوئ. دوهم مثال په دې ډول ده: x منفي 3 کل مربع تقسیم په 25 او جمع y منفي 1 کل مربع تقسیم په 14 مساوي ده له یو سره. دې بیضوي اول محور یې پیدا کړئ، دوهم مرکز یې پیدا کړئ، کوم مرکز، دریم عین المرکزیت یې پیدا کړئ، عین المرکزیت یې پیدا کړئ، او څلورم د راسونو مختصات یې ولیکئ، د راسونو مختصات یې ولیکئ. د دې لپاره چې دا پیدا کړو نو اول په کوم محور پرته ده؟ څرنګه چې لویه ده تر x لاندې راغلی او مرکز هم په h او k کې ده، نو دغه محور د x له محور سره موازي پرته ده، x محور سره موازي پرته ده. په اصل کې مقصد د دغه دا ده چې دلته دا محراکي محور څه ده، دا د x له محور سره موازي پروته. امکان دی ولري چې بیضوي د x محور کټ کې کوم پروا نه لري، خو محراکي محور څه ده هغه د x له محور سره موازي پروته. دوهم مرکز یې چیرته ده؟ د مرکز د لا پوهېدلو لپاره په h او k، څرنګه چې مرکز په h او k کې ده، h او k کې ده، د دې لپاره په لنډ ډول دومره زده کړئ: دلته له x څخه سات شی منفي سوي د هغه ضد علامه راخئ، نو له x څخه 3 منفي سوي ضد علامه یې مثبت 3 ده، او له y څخه 1 منفي سوی ضد علامه یې مثبت 1 ده. نو په اصل کې مرکز په 3 او 1 کې ده. عین المرکزیت، عین المرکزیت لپاره موږ فرمول ویلو چې e مساوي کېږي c تقسیم په a باندې. نو لومړی باید a او c پیدا کړو. څرنګه چې د a مربع په ځای 25 دی، نو د a مربع مساوي ده له 25 سره، که دواړه خواوې تر جذر لاندې کړم نو a به مساوي سي له مثبت منفي 15 سره، یعنی a 15 ده. او د b د c مربع لپاره فرمول لري چې c مربع مساوي ده د a مربع منفي b مربع، نو c مربع مساوي کېږي a مربع 15 منفي b مربع د b مربع په ځای 14 دی، چې دا په اصل کې نه ده. که دواړه خواوې تر جذر لاندې کړو نو c به مساوي سي له مثبت منفي 3 سره. نو عین المرکزیت د پیدا کولو لپاره c تقسیم په a ده، c 3 تقسیم په a 15، نو 3 په 15 یا 0.8 ده. عین المرکزیت باید له 0 لوی او له 1 څخه کوچنی وي. دریم د راسونو مختصات یې ولیکئ. د راسونو د مختصاتو د پیدا کولو لپاره یو راس ده، موږ د a راس ویلی و چې د a راس په a جمع h او k کې ده، او دوهم راس په منفي a او جمع h او k کې ده. نو اول راس په a جمع h، څرنګه چې د a قیمت 15 او جمع h، د h قیمت 3 ده 3 او k د k قیمت 1 ده. نو لومړی راس ده هغه په 8 او 1 کې واقع ده. دوهم راس کله پیدا کوو؟ نو دوهم راس د پیدا کولو لپاره منفي a فرض کوو، نو منفي a لپاره منفي 15 جمع h 3 او k څو ده 1. نو دوهم راس ده، دوهم راس منفي 15 جمع 3 دا یې منفي 2 او 1 کې ده. بل دوه نور راسونه چې دي هغه د لنډ قطر راسونه چې دي b او b زبر دي، هغه مثبت منفي b h دا د y په محور ده، h او مثبت منفي b او جمع k کې واقع دي.
نو د بي د پیدا کولو لپاره څرنګه چې د بي مربع په ځای 14 راغلی دي د بي مربع قیمت مساوي ده له 14 سره نو که دواړه خواوې تر جذر لاندې کړو د بي قیمت به مثبت منفي 4 سي یعنې د بي قیمت 4 ده نو د لومړي راست د پیدا کولو لپاره د بي یو راسي ده h قیمت یو او مثبت بي قیمت 4 او جمع k د k قیمت د h قیمت بخښنه غواړو 3 او د k قیمت یو ده نو د بي راسي ده په 3 او 15 کې ده او د بي زبر دوهم راسي ده هغه h 3 h قیمت 3 او منفي بي جمع k منفي بي قیمت منفي 4 او جمع یو نو د بي زبر راسي ده داسې ده په 3 او منفي 3 کې ده دا یې هم دوهم راس په همدې شان کولی سو محرکي مختصات او نور هر څه چې دی په بیضوي کې شکل هر څه ورڅخه رسم کړو د بیضوي اخیری درس ته نو یوازې یوه موضوع چې هغه د بیضوي عمومي معادله ده کولی سو هماغه هم پیدا کړو د بیضوي عمومي معادله موضوع د بیضوي عمومي معادله معادله په دې ډول ده x مربع جمع by مربع جمع ex او جمع dx او جمع ey او جمع f مساوي په 0 د ټولو مخروطي مقاطعاتو معادله همدغه ده کوم وخت دا معادله د بیضوي معادله ده هغه وخت د بیضوي معادله ده چې a مساوي نه وي له b سره همداشان a هم خلاف د 0 وي او b هم خلاف د 0 وي یعنی خو یوازې هم علامه وي لومړی شرط دا ده چې x مربع او y مربع په دواړه شامل وي دوهم د دواړه به سره مساوي نه وي یعنی ضریبونه به یو له بل سره مساوي نه وي دواړه یا درې به نه وي خو هم علامه به وي د دې لپاره یو مثال حل کوم مثال په دې ډول ده مثال x مربع جمع y 2y مربع جمع 4x او جمع 4y منفي 15 مساوي په 0 دا د بیضوي یوه معادله ده یا یو غټ عدد ورته لیکو مثلا منفي 15 مساوي په 0 تر څو باندې ښه پوه شئ د بیضوي یوه معادله راکول سوې ده تاسو د دغه بیضوي دغه معادله چې ده معیاري شکل ته واړوئ عمومي شکل یې درکول سوی ده معیاري شکل ته یې واړوئ د دغه د حل لپاره د تکمیل مربع له طریقې څخه کار اخلو لومړی ضریبونه یو لیکو x مربع بیا د x ضریب 4x جمع 2y مربع د y مربع ضریب کې به 2 مشترک ونیسم نو یوازې y مربع او جمع 2y بسي او منفي 15 مساوي په 0 تکمیل مربع طریقه مو په لسم ټولګي کې ویلې ده د x او y ضریب نیمایي کوو مربع یې هم ورجمع کوو او هم یې ورڅخه منفي کوو نو دا په دې ډول تکمیل مربع کوو x جمع 4x د x ضریب نیمایي 2 ده 2 مربع هم ورجمع کوو او هم ورڅخه 2 مربع منفي کوو چې 4 کېږي جمع 2 ضرب y مربع جمع 2y د y ضریب نیمایي یو ده یعنی 2 تقسیم پر 2 یو مربع هم ورجمع کوو او هم یو مربع ورڅخه منفي کوو او منفي 15 مساوي په 0 اوس دغه د تکمیل مربع په شکل لیکو تکمیل مربع یعنی مطابقت ته یړو دا اول حد د منځ علامه او اخر حد 2 ټول مربع تکمیل مربع طریقه داسې ده اول حد به ولیکئ د منځ علامه ورته ولیکئ اخر حد به ولیکئ منفي 4 جمع 2 ضرب دغه ډول دا ځای مطابقت کوو نو دا به y جمع یو ټول مربع او 2 وارې منفي یو دای منفي 2 او منفي 15 مساوي ده په 0 اوس دا نور ثابت عددونه ورڅخه وړو نو x جمع 2 کل مربع منفي 4 او منفي 2 دای منفي 6 او منفي 15 دای منفي 21 او جمع 2
وای جمع یو کل مربع دا مساوي ده له منفي 21 منفي 21 که دواړو خواو څخه یې منفي کړو نو مثبت 21 پاتې کېږي که دواړو خواو ته جمع کړو څرنګه چې بیضوي معادله باید مساوي له یو سره وي نو ټول حدونه په 21 باندې ویشم دا هم په 21 ویشو دا هم په 21 ویشو او دا هم په 21 ویشو نو معادله به په دې شکل راشي x جمع 2 کل مربع تقسیم په 21 او جمع y جمع یو کل مربع تقسیم په 2 ضرب y جمع یو کل مربع تقسیم په 21 او مساوي ده له یو سره چې دا باید د بیضوي عمومي معادله سي یا معیاري معادله د عمومي معادلې چې مو معیاري معادله لاسته راوړه په همدې ډول باندې یې لیکلی سو زموږ او تاسې د نن ورځې درس همدومره و کوشش وکوئ د 14مې صفحې د تمرین مثالونه په خپلو کتابچو کې حل کړئ والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته